شیر علي صاحب زه به د کوم بدماشي او حکم ومنمه یا ترورې تا خو زمن واړه بدماشان وړي دي که نور څه نه وي څو چرګان خو به پیدا کړي ترېنه زمونږ د کلي پولیس بیا څو غریبان وړي دي ګیلې به ولې ما د ستا د بېلوزي نه کړلې اختره تا هم اوښکې وچې د لالي نه کړلې جوړې وهلې دي د چا د اسویلیو هوا چې د امید ونې مې شنې هم پسرلي نه کړلې هر بیت د غزل مې جادوګر شولو هر بیت د غزل مې جادوګر شولو غم د جانان اوس را باندې بر شولو او راشئ که څوک هوره د جنت ګورئ راشئ که څوک هوره د جنت ګورئ بیا یې سترګې سرې دي مرور شولو او بیا د کلي ګوډ ګوډ کې لوګي خیږي بیا د کلي ګوډ ګوډ کې لوګي خیږي بیا چې کوم یو ښکلی په نظر شولو یو غزل ما که نازونه اداګانې د جانان وړي دي ما که نازونه اداګانې د جانان وړي دي زما په سر یې پیغورونه د جهان وړي دي او زه به د کوم بدمشي او حکم ومنمه شیر علي صاحب زه به د کوم بدمشي او حکم ومنمه یا ترورې تا خو زمن واړه بدماشان وړي دي او نن په مکتب کې د بچو د صفایي ورځ هم ده نن په مکتب کې د بچو د صفایي ورځ هم ده زما بچي په خپو هغه زاړه بوټان وړي دي بدل ترې نه اخلم خو مخې ته دې نه رادرومي بدل ترې نه اخلم خو مخې ته دې نه رادرومي چا چې رقیب او استاد ترمنځ تصویران وړي دي او دلته تور سره په خیرات غوښتو مجبوری دي نن دلته تور سره په خیرات غوښتو مجبوری دي نن تا هغې چم ته خرڅېدو لره ګلان وړي دي او که نور څه نه وي سمي صاحب معذرت که نور څه نه وي څو چرګان خو به پیدا کړي ترېنه زمونږ د کلي پولیس بیا څو غریبان وړي دي که نور څه نه وي څو چرګان خو به پیدا کړي ترېنه زمونږ د کلي پولیس بیا څو غریبان وړي دي او بغیر له سر بغیر له مینې نور راپاتې څه دي بغیر لسر بغیر لمین نور را پاتې سدي رؤوف انور خلالي هر سهار ځان وړي دي ملګری ملک نعیم په فرمایش باندې ابیم دې کا فوډر دې کرانجه خرڅي صاحبہ رسو کی ګرځي دا سړای نور څه خرڅي صاحبہ ابیم دې کا فوډر دې کرانجه خرڅي صاحبہ رسو کی ګرځي دا سړای نور څه خرڅي صاحبہ او پرون په وایټ هاوس کې بیا پټ ملاقات وشو د کام واقدار مې بیا جوړ پښتانه خرڅي صاحبہ پرون په وایټ هاوس کې بیا پټ ملاقات وشو د کام واقدار مې بیا جوړ پښتانه خرڅي صاحبہ او فیض الله صاحب مولا صاحب د تا پسې چې جوخ صف کې ولاړ وي مولا صاحب د تا پسې چې جوخ صف کې ولاړ وي په کلي کې په کونډو هم اوبه خرڅي صاحبہ او په خپل خولې د یو غړي قیمت بله بیان کړم په خپل خولې د یو غړي قیمت بله بیان کړم جانان کا د کاغه کاغه برنه خاصي صاحبہ په خپل خولې د یو غړي قیمت بله بیان کړم جانان کا د کاغه کاغه برنه خرڅي صاحبہ او بچیا د شملو عادت تی پریډ د وخت بدل دا بچیا د شملو عادت تی پرېږ د وخت بدل دا نو نن هر سړی په کلي کې سوده خرڅوي صاحبه او بچا صاحب د روغړه دربار ته چرته بل څوک بچا صاحب د روغړه دربار ته چرته بل څوک رؤوف خټک غزل او ټپا نه خرڅوي صاحبه